الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير صدق الله العظيم الله تعالى فرمائے او کوم مصیبت چې تاسو ته رسیږي نو دا ستاسو د کړنو او عملونو له کبله دی او له ډیرو یې الله تعالی تیر شوی د ډیرو یې تاسو عفه کړی ستاسو د کړنو عفه یې درته کړی یو برخې تاسو نیولی او له داسې مصیبتونو سره مو مخامخ کړی د مبارک آیت په ډیر صراحت او قاطعیت سره وایي چې مصیبتونه ستاسو د ګناهونو په سبب راځي او دا چې دا ستاسو د ګناهونو یوازې د یوې برخې سزا ده نه د ټولو ګناهونو دیر گناهونه مو در تعالی تعالی بخشلی یوازې د یوې برخې له کبله نیولی یاستی او له دغسې مصیبتونو سره مخامخ کړی که الله تعالی عفو ونه کړي او له تاسو سره د فضل او عافی په ځای د عدل له مخې معامله وکړي نو تر دې به یې ستر ستر مصیبتونه در باندې نازل کړي د عدل له مخې در سره معامله نه کوي بلکې د فضل له مخې در سره معامله کوي د همدې لپاره له ډیرو ګناهونو درته تیر شوی دی د هغه یې عفه درته کړې په هغه یې نه یست نیولې یوازې په یوې برخې یې نیولې یاست دلته یوه جدي پوښتنه راولاړېږي او هغه دا چې آیا انسان له ګناه پرته هم په مصیبت اخته کیدی شي که نه ګناه یې نه ده کړې داسې ګناه چې د یو لوی مصیبت مستحق شي داسې ګناه نه تر شي آیا په دې صورت کې هم ماخذه کیږي او په ده باندې مصیبتونه نازلیږي که نه هغه مصیبتونه به څنګه تعبیره وو چې د الله تعالی نیک بندگان هم ورسره مخامخ شوي د پیغمبرانو په شمول د الله تعالی د ډیرو نیکو دوستانو بندگانو په شمول هم له مصیبتونو سره مخامخ شوي دا به څنګه توجیه کوو پر پیغمبرانو علیهم السلام هم مصیبتونه راغلي دا به د دې آیت له مخې څنګه توجیه کوو بې ګناه ماشومان هم مصیبتونه راغلي بیمار سي یو مصیبت ده لوږې سره مخامخ سي مور له لاسه ورکړي پلار له لاسه ورکړي یتیم پاتې شي په دې اړه باید لاندې خبرې په پام کې ولرو د حوادثو او مصیبتونو او پیښو په اړه څلور نظریې لرو څلور توجیه څلور رایې او نظرونه یوه د بایبل هغه نظریه ده چې وایي په انسان باندې چې کوم مصیبتونه راځي دا د شیطان کار ګواکې خدای شیطان ته دا اجازه ورکوي چې انسان له کړاوونو او مصیبتونو سره مخامخ کړي دومه دا چې انسان د خپلو ګناهونو په سبب له مصیبتونو سره مخامخ کیږي هر په مصیبت اخته انسان په حقیقت کې ګواکې یو ګناهګار دی په خپلې ګناه نیول شوی او له همدې کبله له مصیبت سره مخامخ دی دا ځکه چې مصیبتونه یوازې یو لامل لري او هغه د انسان ګناه ده او بس یوه رایه دا ده درېیمه نظریه هغه ده چې وایي ټولې پیښې تصادفي حوادث دي بس طبیعي حوادث دي راځي زلزلې طوفانونه سیلابونه عام مرضونه کرونا ته ورته مرضونه بس طبیعي پیښې دي په خپله راځي
دی به انسان له عادي بیماری نیولې تر هغو لویو لویو پیښو چې په ملیونونو خلک ترې متاثره شي. دا ټول ګواکې طبیعي اسباب او عوامل لري. د خلکو له کړنو او ګناهونو سره هیڅ تړاو او تعلق نشته. هم ګناهګار نیسي او هم بې ګناه. نه یې د انسان بد عمل په راتلو کې څه ونډه لري او نه یې ښه عملونه په مخنیوي کې. سلارمه رایه د قرآن رایه ده. قرآن فرمایي چې د ښه او بد، راحت او مصیبت، نعمت او نقمت پریکړه د الله تعالی له لورې کېږي. د شیطان په دې کې څه تصرف کولی شي؟ مداخله او تصرف او نه په ځمکې او آسمان کې له الله تعالی پرته بل څوک. د هرې پیښې پریکړه د الله تعالی له لورې کېږي. هره حادثه د هغه په اراده رامنځته کېږي. الله تعالی نه په چا ظلم کوي او نه د عدالت خلاف پریکړه. له هر فرد او ټولنې سره هماغه څه کوي چې د عدالت له مخې مستحق وي. نه ستر ستر حوادث تصادفي پیښې دي او نه واړه واړه مصیبتونه. کله د انسان بد عملونه د دې مصیبتونو د راتلو لامل شي او نیک عملونه یې د تم کېدو باعث. او کله الله تعالی غواړي د مصیبتونو په ترڅ کې انسان وروزي، کمال ته یې ورسوي او هغه استعدادونه پکې راویښ او ځلانده کړي چې یوازې له کړاوونو سره د مخامخ کېدو په صورت کې انسان په هغه کې وده کوي. لکه هغه ماشوم چې د لومړي ځل لپاره په خپلو پښو تګ زده کوي، نو په هر ګام کې په مخ لویږي. وار وار په مخ لویږي او لټیږي، او په همدغو لویدلو او لټیدلو کې د ده روزنه کېږي. تګ زده کوي، په خپلو پښو تګ زده کوي، ډېر څه ورښودل کېږي، هډوکي مضبوطېږي. همدا چې پورته کېږي او لویږي په مخ، د دا هډوکي تقویه کېږي. بدن یې دې تیارېږي چې بس دا فشار وزغملی شي. که په ماشومتوب کې دا لویدل او لټېدل تجربه نه کړي، نو هډوکي به سست وي او بیا به د لږ فشار په نتیجه کې ماتېږي. په همدې کې هغه په لوړو ژورو کې د تلو هنر زده کوي، یعنې چې په مصیبتونو کې لوی لوی مسولیتونه مزمار دي. قرآن فرمایي ما صاب مصیبت الا باذن الله. هیڅ مصیبت نه راځي مګر د الله تعالی په اذن، د الله تعالی له اذن وروسته راځي. د مصیبت پریکړه لا ډېر د وړاندې شوې، نه یوازې پریکړې شوې بلکې لیکل شوې، وخت یې مقدر شوی، څرنګوالی اندازه یې هم ټاکل شوې. او چې په خپل وخت خپل ځای کله راځي، نو دلته هم د الله تعالی په اذن راځي. همدغه مهال هم الله تعالی اجازه کوي چې دا مصیبت راشي. څوک چې په خدای ایمان لري، نو زړه یې هدایت کړي. د ایمان خاوند مصیبتونو په جریان کې پوهېږي چې دا د چا له لورې دی او څه باید وکړي. دغه د ایمان تقاضا څه ده؟ الله تعالی هدایت کوي، زړه یې روښانه کوي، زړه یې هدایت کوي. د مصیبتونو په ارتباط د هغه دریز داسې چې پوهېږي څه وکړي، پوهېږي څه ووایي. والله بكل شيء عليم، یقینا چې الله تعالی په هر څه ډېر ښه پوه دی. دا آیتم په قاطعیت سره وایي چې هیڅ مصیبت په خپل سر او تصادفي نه راځي، د الله تعالی په حکم او اذن راځي. د قرآن ګڼ شمېر آیتونه په پریکنده ډول وایي چې هیڅکله کوم داسې مصیبت نه در رسېږي چې الله تعالی له مخکې درته نه وي ټاکله، ستا د مقدراتو په کتاب کې لیکلي چې
کوم کوم مصیبت سره به کله کله مخامخ کیږي. په دې اړه یې الله تعالی زړونه روښانه کوي او له شک او اعتراض یې خوندي ساتي. د قرآن ګڼ شمېر آیتونه په پریکنده ډول وایي چې هر مصیبت تاسو ته رسیږي الله تعالی له دې وړاندې لیکلی، که دا مرګ ژوبل وي، ستا د مرګ نیټه، ستا د خپلوانو د مرګ نیټه، په جګړې کې ستا او ستا د ملګرو ماته، یا کوم بل مصیبت، همدې لارښوونې ته په پام سره به مؤمنان په خپل رب توکل کوي. توکل یعنې ځان الله تعالی ته حواله کول، الله تعالی ته ځان سپارل، هغه د وکیل او کفیل په توګه منل. ستا په لارې درومم، نتیجه هم تا ته سپارم، ځان به تا ته سپارلی. د ایمان تقاضا هم دا ده، مؤمن به همداسې کوي. د مصیبتونو په اړه به هیڅکله دا شک نه کوي چې دا په خپل سر او د الله تعالی له اذن او امر پرته راغلی او زه پرې اخته شوی یم. دا بدګماني به نه کوي، دا اشتباه او غلطي به نه کوي. دا ټول به د الله تعالی له لوري ګڼي او عادلانه پرېکړه به یې بولي. زما په اړه نه یوازې الله تعالی عدالت کړی، بلکې فضل یې کړی، ما ته یې ډېره بخښلې، په یوې برخې نیولی. کله مصیبت د ګناه دنیایي سزا وي او انسان د خپلې ګناه له کبله ورسره مخامخ کیږي، او کله یوه ټولنه د اکثریت د ګناه له کبله، فرد کله کله په خپل ګناه نیول کیږي، دا د هغه د ګناه دنیایي سزا ده، بدله ده. او کله یوه ټولنه د اکثریت د ګناه له کبله نیول کیږي، چې کله هم په ټولنه کې اکثریت د ګناه لورې ته مخه کوي، په ځانګړې توګه هغه مهال چې دایي نه یې، دعوتګاران هم د دعوت لړۍ بنده کړي، مایوس او د ګناه او عصیان مخې ته ونه درېږي، امر بالمعروف او نهی عن المنکر ترک، دغه مهال به الله تعالی ټولو ته یو برابر سزا ورکوي، ښه او بد ټول نیسي، ظالم او مظلوم ټول نیسي، ګناهګار او هغه چې فکر کوي ګناه یې نه ده کړې. تر ټولو لوی ګناه همدا ده چې دی ګناه مخه یې نه ده نیولې، مخالفت یې نه ده کړې، د حق لوري ته بلنه نه ده ورکړې، ساکت پاتې شوی، بې تفاوته پاتې شوی، ګناه یې په خپلو سترګو لیدله خو مقابله یې نه ده کړې، د هغه مخنیوی یې نه ده کړې. دا تر ټولو لوی ګناه ده، دی او دا نور ټول به نیول کیږي. کله فردي بڼه لري او کله هم اجتماعي، کله یوه الهي آزموینه وي او په ترڅ کې انسان روزل کیږي او لوړو لوړو درجو ته د رسیدو لپاره جوګه کیږي، لکه چې د ایوب علیه السلام په ارتباط قرآن فرمایي: وایوب اذ نادى ربه انی مسني الضر وانت ارحم الراحمین. او ایوب چې خپل رب ته د دعا لپاره غږ کړ، نادى ربه، چې یقینا ما ته کړاو او مصیبت را رسېدلی، او ته تر ټولو رحم کوونکو زیات رحیم او مهربان، فقط هم دومره مصیبت را رسېدلی، تا ته رجوع کوم، ته تر هر مهربان زیات مهربان، فقط همدا نه یې ویلي چې سراسره وکړي، کوم مصیبت سره مخامخ یم، له کومو کومو مصیبتونه مې وژغوري، فقط هم دومره. نو موږ د ده دعا قبوله کړه، او په کوم کړاو چې اخته و هغه مو ترې لرې کړ، او ده ته مو د ده خپله کورنۍ او مثل یې ورسره یو ځای ور په برخه کړ، د خپلې پیرزوینې له مخې، او عبادت کوونکو ته د پند او یادونې په توګه.
دا د راستلونکو عبادت کوونکو لپاره یو مثال چې کله تعالی ته د دعا لاسونه اوچت کی نو الله تعالی به دعا قبلې همداسې به له مصیبتونو ژغوري لکه چې ایوب علیه السلام ژغوري. دلته د ایوب علیه السلام د ژغورنې په کیسې کې د صالح بندگانو په اړه د الله تعالی د رعایت او عنایت یوه عبرتناک بیلګه ځلیږي. ایوب علیه السلام له سخت الهي ازمایش سره مخامخ شو، دومره چې له وفادارې او صابرې میرمنې پرته نور ټولو دوستانو ملګرو خپلوانو یوازې پرېښود، رابطه یې ورسره قطع کړه، یو کس ورسره پاتې شو. صابره میرمنې تر پایه د هغه په خدمت کړه، ټول داسې و چې ده ته ورنږدې کېدل نه، د ده سره خپلې ټولې اړیکې قطع کړې. د خدای پیغمبر ده، یو صابر پیغمبر. الله تعالی ستاینه کوي، همدا پیغمبر هم له دغه داسې کړاو سره مخامخ شوی چې ټولو یوازې پرېږدي، زوی، ورور، خور، لور، نورو دوستانو، یوازې یو کس ورته پاتې شوی، یوه میرمنې، صابره میرمنې ورته پاتې شوی، وفاداره میرمنې. الله تعالی د ده دعا قبوله کړه، کړاوونه یې ترې لرې کړل، د مصیبتونو لړۍ پای ته ورسېده. نه یوازې مخکیني دوستان او خپلوان یې بېرته په شاوخوا راغونډ شول، بلکې الله تعالی همدومره نور دوستان او خپلوان ورپه برخه کړل. الله تعالی د خپلې پیرزوینې له مخې دا احسان پرې وکړ او په همدې کې د الله تعالی د ټولو مخلصو بندګانو لپاره د پند او عبرت لوی درس وړاندې شو. یو بیلګه، یو مثال چې تل د خدای مخلص بندگان باید هغه په پام کې ولري. دوی باید ډاډه او مطمئن وي چې که د ازموینو په وړاندې د صبر او استقامت لمن پرې نه ږدي، بې حوصلې نه شي، له لارې چپ او ښي لوري ته منحرف نه شي، د ایوب علیه السلام په څېر صبر وکړي او د مشکلاتو حل له خپل مهربان رب وغواړي. له هر چا یې تمه قطعه وي، یوازې د الله تعالی په وړاندې د دعا لاسونه وچتي او له هغه مرسته غواړي، نو الله تعالی به تر هر مهربان زیات مهربان ومومي. بایبل یو عنوان لري، د مسیحیانو مقدس او سپېڅلی کتاب، چې ګمان کوي دا د تورات و انجیل و زبور مجموعه ده. عنوان یې دی د ایوب د ایمان ازموینه. په دې کې یو مهمه اعتقادي مسله د پنځو سیرو د ویناو په ترڅ کې څېړي، پنځه سیرې وړاندې کوي. ایوب علیه السلام، میرمنې، همداسې درې نور کسان وړاندې کوي او د هغوی په دریځونو او ویناوو کې دا مهمه موضوع څېړي. ویلی شو چې دا بحث په بایبل کې د بایبل د ټولو نورو موضوعاتو په پرتله غوره او په زړه پورې بحث دی. نور ټول بایبل له خرافاتو ډک دی، له درواغجنو قصو ډک دی، مسخره قصو، خندوونکو مضحک قصو نه ډک دی. ارقام هم غلط، اظهارات هم غلط، پاسونه هم غلط، که دا د پیغمبرانو په ارتباط ده، که دا د دوی امتونو په ارتباط ده، که د ارقامو د تاریخ په ارتباط ده، که د شجرو د قبیلو په ارتباط ده، ټول دروغ، حقیقت خلاف، مسخره، خندوونکې کیسې. جالب بحث فقط همدا دی، تر ټولو جالب بحث دې کې هم ډېرې ستونزې دي، ولې د بایبل د نورو برخو په ارتباط ډېر زیات تفاوت لري، استثنایي حیثیت لري. د بحث موضوع او د څېړنې څرنګوالي دې عنوان ته د بایبل په ټولو نورو برخو غوره والی ورکړی.
د بحث موضوع دا ده چې انسان ولې له کړاوونو او مصیبتونو سره مخامخ کیږي، څوک او څه یې مخامخ کوي، او د مصیبتونو په وړاندې د چا غبرګون مثبت او صحیح دی او د چا ناسم او غلط، څوک د صبر او قناعت لار غوره کوي او څوک د شکایت او اعتراض لار. د پنځو کسانو په ویناوو کې دې ته پنځه ځوابونه لري. همدې پوښتنو ته پنځه ځوابونه د دوو پنځو کسانو په اظهاراتو او ویناوو کې وړاندې کوي، خو متاسفانه په دې نه دي توانېدلی چې د دې موضوع حق په سمه توګه ادا کړي، او اړون پوښتنو ته یې واضح او معقول ځواب ووایي. که څوک غواړي په تفصیل یې ځان پوه کړي، نو بایبل د قرآن په رڼا کې کتاب ته دې مراجعه وکړي، هلته په تفصیل سره په دې بحث شوی. د بایبل ټوله وینا هم راخیستل شوې ده او د هغه عیب او نقص هم واضح شوی، له قرآن سره مقایسه شوې ده. قرآن څه وایي، بایبل څه وایي. د قرآن وینا څومره دقیق، علمي، جالب، په زړه پورې او اغیزناکه، او د بایبل څومره مسخره او بیهوده. هلته به تاسو وګورئ چې بایبل بیل بیل نظریات سره خلط کړي، مسائل ترې خلط شوي. له بحثې لوستونکی دا نتیجه نه شي ترلاسه کولی چې کومه وینا او نظریه سمه ده او کومه ناسمه. او په الله تعالی د ایمان او باور تقاضا څه ده؟ د مصیبتونو په ارتباط په الله تعالی د ایمان تقاضا او غوښتنه څه ده؟ په اختصار سره باید ووایم، بایبل لیکي چې یوه ورځ چې فرشتې هم د الله تعالی په وړاندې حاضرې وي، شیطان هم د دوی په ذمن کې و. الله تعالی ترې وپوښتل چې چیرې وي، هغه وویل چې ځمکې شاوخوا ګرځېدم. الله تعالی ورته وویل چې آیا زما بنده ایوب دې هم ولیدو؟ داسې چې په ټولې نړۍ کې د هغه سیال نشته، له خدای وېرېدونکی نیک صالح بنده، نو ګناه نه ځان ساتلی او له الله تعالی وېرېږي. شیطان ویل کله الله تعالی ویره هغه ته ګټه نه رسولی، نو دا کار به هېڅکله نه وکړ، تا به هغه نیک بنده نه و موندلی. الله تعالی ویرې ورته ګټه رسولی، شتمنۍ ور په برخه کړې، ته دا ټولې شتمنۍ ترې واخله، بیا وګوره چې هغه ستا نیک بنده پاتې کېږي که نه. خدای شیطان ته وویل لاړ شه د شتمنیو په اړه چې څه غواړې هغه وکړه، خو ده ته تاوان ورسه. شیطان وغوت. یوه ورځ چې د ایوب علیه السلام ټول زامن د مشر زوی په کور کې راغونډ وو، یو کس ایوب ته راغی او ویې ویل چې صابیانو ناڅاپي په موږ برید وکړ، کارګران یې ووژل او ستا څاروي له ځان سره یووړل، یوازې زه ژوندی پاتې شوم. ورپسې بل قاصد راغی او ویې ویل له اسمانه اور راپرېوت، ټول شپانه او رمې وسوځول، یوازې زه ژوندی پاتې شوم. همداسې یو په بل پسې څوک راغلی و، دې ته ورته خبرونه یې ایوب علیه السلام ته اورول، د مصیبتونو خبرونه. په پای کې یو کس راغی او ویل چې ستا ټول زامن او لوڼې د مشر زوی په کور کې مېلمانه وو، ناڅاپي تند سیلۍ راغله او کور یې وران کړ، ټول تر چتونو لاندې شول، یوازې زه ترې ژوندی پاتې شوم. په دې وخت کې ایوب پاسېد، له ډېره ویره
خپل جامع سری کړي د سر ویشتان وخریل او د خدای په وړاندې په خاورو کې پریوت او ویل د مور لرحیمه لوس دنیا ته راغلم او لوس به ترې ځم. خدای را کړی وو او خدای واخیستل، مال شتمنۍ اولاد خپلوان دا ټول خدای را کړی وو او خدای واخیستل. د خدای نوم دې مبارک. راضی یم له دې ټولو سره سره ایوب نه ګناه وکړه او نه یې خدای ته نامناسبه خبره وکړه. صابر له خولې شکوا شکایت او اعتراض نه دی وتلی، د الله تعالی په پریکړو باندې راضی او قانع و. بیا شیطان له ملایکو سره یو ځای د خدای په حضور کې و او د ایوب په اړه یې هماغه مخکنۍ خبره وکړه. او دا ځل خدای ورته وویل چې څه د ده د بدن په اړه کولی شي هغه وکړه، خو وژنه یمه لاړ سه، ده ته چې کوم تکلیف رسولی شي په مرض اخته کولی شي د ده په بدن کې، دا ټول وکړه، یوازې وژنې به نه. نو شیطان د خدای له حضوره ووت او ایوب یې په دردونکو دانو اخته کړ، دانې ورباندې راوختې. ایوب په ایرو کې کښېناست او یو کودړی یې راواخیست او ځان یې پرې ګراوه، دانې دومره وې چې په لاس نه شو کېدلی، کودړی باندې ځان ګراوه. میرمنې ورته وویل آیا سره له دې چې خدای دا ټول مصیبتونه در باندې راوستل بیا هم ورته وفادار یې؟ په خدای لعنت ووایه او ومره. ایوب ورته وویل ته د یوې بې عقلې ښځې په څېر خبرې کوې، آیا یوازې ښه شان به له خدای نه غواړو تمه لرو چې موږ ته به یې را په برخه کوي او بد نه؟ د دغو ټول مصیبتونو سره سره ایوب د خدای په اړه بده خبره ونه کړه، خو وروسته د ایوب په اړه لیکي ایوب په شکایت کولو پیل وکړ. ویې ویل په هغې ورځې هم لعنت چې زه پکې پیدا شوی یم، او په هغې شپې هم چې زه د مور په رحم کې پیدا شوی یم. کاش دا ورځ د تل لپاره هېره شي، د خدای له یاده هم ووځي، محو شي او نور نو د میاشتې په ورځو کې حساب نه شي. کاش مړ پیدا شوی وای، ځکه د مرګ په دنیا کې انسان آرام وي او د شریرو خلکو له ځورونو خوندي، غنی او فقیر یو شان وي، غلام د ارباب له لاسه آزاد وي. ولې باید په هغو خلکو د ژوند رڼا ولګېږي چې په بدبختۍ کې ژوند کوي؟ ولې هغو خلکو ته مرګ نه راځي چې د مرګ په انتظار کې له خدای نه مرګ غواړي؟ د دې ژوند بیزاره دي، تنګ سوي دي، ولې په دې باندې مرګ نه راځي؟ ولې خدای د هغوی په ارتباط د مرګ پرېکړه نه کوي؟ د دې مصیبتونه یې په مرګ سره نه ژغوري. بایبل دلته ایوب علیه السلام داسې ښیي لکه چې له خپل پیدایش بیزار دی، مرګ تر ژوند غوره ګڼي او تمنا یې کوي. د هغو خلکو په پیدا کولو هم اعتراض لري چې له بدمرغیو سره مخامخ دي. معلومه ده چې دا خبرې نه له یو پیغمبر سره شایي او نه له یوه صابر بنده سره چې خپل رب پیژني، دا یوازې د یوه شاکي او بې صبره بنده خبرې کېدای شي. پیغمبرانو او مؤمنانو له شانه ډېر لرې. قرآن د بایبل د وینا خلاف شیطان داسې معرفي کوي چې الله تعالی رټلی، لعنت یې پرې ویلی او آسمان ته د ختلو لارې پرې تړلی، په ده باندې هم او د ده په قبیلې پیرانو باندې هم. د بر تلی شي او نه له غیبه خبرېدی شي. همداراز قرآن فرمایي چې په آسمان او ځمکې کې الله تعالی داسې څوک نه دی پیدا کړی چې د ګټې او تاوان رسولو واک ورسره وي. شیطان خو پرېږده، مقربو فرشتو او پیغمبرانو علیهم السلام ته هم دا واک نه دی ورکړی، په عالم کې د تصرف واک، چا ته د ګټې رسولو واک او له چا د ضرر دفع کولو واک،
دا واک په بشپړ توګه یوازې الله تعالی سره دی، هیڅ چاته هیڅ بل مخلوق ته نه دی سپارل. په الهي دین کې د شرک او توحید ترمنځ توپیر په دې کې دی چې یو یې الله تعالی ټول واک ګڼي، چې ټول اختیارات د عالم د هغه په واک کې دي. معاهد همداسې دی، هغه څوک چې خپل خدای پیژني د الله تعالی په اړه یې باور او عقیده همدا ده. هر څه په بشپړه توګه د بل شراکت پرته د هغه الله په لاس کې دی چې د عالم یې پیدا کړی او د دې ټول عالم پالونکی او ساتونکی. او مشرک د الله تعالی تر څنګ نور زوات د واک خاوندان او د الله تعالی شریکان ګڼي، هم د غیب ارتباط او هم په دې عالم کې د تصرف په ارتباط، په دې عالم او د عالم په چارو کې د واک په ارتباط له خدای سره بل څوک هم شریک ګڼي، دا مشرک دی. اما هغه چې دا هر څه یوازې د الله تعالی په واک کې ګڼي، هغه واقعي معاهد دی او خپل رب یې ښه پېژندله. خو قرآن د ایوب علیه السلام پاک له فرمایي: واذکر عبدنا ایوب اذ نادا ربه انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب. او ایوب در یاد کړه چې کله یې خپل رب ته داسې دعا وکړه: ما ته تکلیفونه را رسېدل او ته تر هر رحم کوونکي ډېر مهربان یې. نو د ده دعا مو قبوله کړه او هغه کړاو مو ترې دفع کړ چې پرې اخته شوی یم. د ده کورنۍ مو ورکړه او له مثل سره زموږ له لورې د یوې پیرزوینې په توګه او عابدانو ته د یوه تذکار او یادونې په توګه. ګورې چې دلته ایوب علیه السلام د الله تعالی د واقعي بندګانو لپاره د یوې بېلګې په توګه وړاندې شو: ستاسو لپاره اوسو قدوه دی، کله مصیبتونو سره مخامخ شوئ نو همداسې به کوئ لکه زما محبوب بنده ایوب علیه السلام چې وکړ. صابر و، اعتراض نه دی کړی، شکوه او شکایت نه دی کړی. په الفاظو کې شکایت خو پرېږده، حتی دا هم نشته چې مصیبت رانه لرې کړه، بلکې د دې له یادولو یې هم ډډه کړې او هغه یې د خپل مهربان را پیرزوینې ته پرېښد. تا پورې مربوطه سراسره کوي، زه فقط خپل مشکل ستا په وړاندې ږدم. قرآن د ایوب علیه السلام په اړه فرمایي چې هغه نیک انسان، صبرناک او الله تعالی ته ډېر مخه کوونکی و. ورونو خویندو، د مصیبتونو او د عواملو په اړه دا روایت هم زموږ مخې ته راځي د قرآن د ګڼ شمېر نورو آیاتونو تر څنګ چې فرمایي: له ابو موسی رضی الله عنه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: هیڅ بنده ته کوم ستر یا وړ مصیبت نه رسیږي مګر د کومې ګناه له کبله. حتماً کومه ګناه ترې شوې ده او د همدې ګناه له کبله الله تعالی له مصیبت سره مخامخ کړ، که دا لوی مصیبت دی او که وړ، د ده په ګناه پورې تړاو لري. او ډېرې الله تعالی عفو کوي او ترې تېرېږي. بیا یې دغه آیت تلاوت کړ، کوم چې ما د خطبې په پیل کې وایو: وما اصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. قسم زینو دا روایت د سند له پلوه ضعیف ګڼله. واقعي په راویانو کې یو راوی داسې دی چې له ځینو پلوونو ضعف لري، یا حافظه کمزورې ده یا کوم بل څه. اسنادو ته په پام سره ویلي چې دا روایت ضعیف دی، خو متن یې د قرآن له آیات سره په بشپړه توګه مطابقت لري. هماغه مطلب وایي، د روایت کې هماغه مطلب راغلی چې د قرآن په سرګند آیات کې راغلی، فقط د دې آیات تشریح ده، تفسیر ده، نه بل څه.
متاسفانه موږ د روایتو کتابونو کې لدې ستونزې سره مخامخ یو چې کله به داسې روایت ته صحیح ویل کېږي چې د قرآن سره په بشپړه توګه تعارض او تناقض لري، او کله به پورتنی روایت ته ورته روایت ضعیف ګڼل کېږي. په داسې حال کې چې هغه به د قرآن له څرګند آیات سره مطابقت لري. دا ستونزه له دې راولاړه شوې چې ځینو سند ته پر متن ترجیح ورکړې. د سند له مخې یې پرېکړه کړې چې دا روایت صحیح دی که ضعیف دی، که کوم عیب لري که نه، د اعتبار وړ دی که نه دی. اسنادو ته یې په پام سره، د راویانو شخصیت ته په پام سره پرېکړه کړې، له دې پرته چې د روایت متن ته ځیر شي او وګوري چې آیا د قرآن له لارښوونو سره مطابقت لري که نه، په قرآن کې کوم شاهد ورته شته که نه، د قرآن له بیان سره تعارض لري که موافقت. دا یې په دومه درجه کې په پام کې نیولې. په لومړۍ درجه کې دې ته کتلې چې اسناد یې څنګه دی، راویان یې څنګه دی. وروڼو خویندو، افغانانو باندې هم، د نړۍ په ډېرو مسلمانانو باندې هم، او د ډېرو هیوادونو په ارتباط هم، د مصیبتونو، سیلابونو، طوفانونو، زلزلو له یوې لړۍ سره مخامخ. اروپا کې داسې وچکالۍ راغلې چې وایي په تیرو 1500 کلونو کې سابقه نه لري. تیرو 1500 کلونو کې دا وچکالی په اروپا کې سابقه نه لري. او له راتلونکي هم سخت ویره لري. داسې احساس کوي چې دا فضا بدلیږي. اروپا دا معتدله هوا له لاسه ورکوي. سرطوبت تل بارانونه، دشتې ټول شنې زرغونې، زنګلونه. او چې څوک هم د اروپا په فضا کې تیریږي الوتکې کې، نو ګوري چې بس په ورځو باندې پوښلی ده. د کال په اوږدو کې څو محدودې ورځې داسې لري چې د لمر وړاندې ګوري، تل ورځو ورباندې سوری غوړولی او بارانونه یو په بل. دا لومړی ځل دی چې له 1500 کلونو وروسته اروپا له وچکالۍ سره مخامخ ده. او داسې معلومیږي چې بس د دې مصیبتونو لوی عامل هم په خپله انسان دی، همغسې چې قرآن فرمایي په وچه او لمده کې فساد خور شو، تباهي او بربادي. د ما کسبت های دن ناس، د خلکو د کړنو له کبله، د بارانونه، سیلابونه، د بهر د اوبو راوچتېدل، د ساحلي سیمو تر اوبو لاندې کېدل، او دا سیلابونه چې تاسو ګورئ یو په بل پسې، په دوبی کې واوره ولیدله، او دغه سیلابونه چې سابقه نه لري. د دې یو لوی عامل دا دی چې د فابریکو له وجه چې کاربون دای اکساید تولیدوي او بر درومي، د ځمکې هغه چت چې د هوا د تعادل او معتدل ساتلو په ارتباط سخت تاثیر او اغېز لري، هغه سولېدلی، ځای ځای سوری شوی. د همدې لپاره د ځمکې هوا د ګرمېدو په حالت کې له څو کاله وړاندې هم علماو، ساینسپوهانو همدا وړاندوینې کولې، او خلکو ته یې ویل چې که د دې مخنیوی ونه شي نو ځمکه به بس د انسانانو لپاره دوزخ شي، او ډېر شعارونه به هم چې ساحلي سیمو کې پراته دي بهر ته نږدې، دا به تر اوبو لاندې شي. چا ورته اعتنا ونه کړه،
ګنشمیر هوادونو په اتفاق سره فیصله وکړه چې د دې کاربون ډای اکساید تولید مخنیوي کوو فابریکې سي دا تولیدي د خپل فعالیتونه راکم کړي. امریکا دا فیصله وکړه ورسره موافقه ونه کړه او ټول نن په همدې باور دي چې د دې مصیبتونو لویه وجه همدا ده د ځمکې هوا په سری توګه تودیږي او د ځمکې راتلونکی ګواښي. هماغسې چې قرآن فرمایي د انسان خپلې کړنې دي دې باعث شوي دي چې په وچه او لمده کې موږ د فساد او تباهي شاهد وو. ورونو خویندو، دا لومړی ځل دی چې د اسلامي امارت ویاند رسمن اعتراف کوي چې د افغانستان په فضا کې چورلیدونکي بې پیلوټه الوتکې په امریکا پورې تړاو لري او ګواکې په دې اړه له امریکایي لوري سره د اسلامي امارت خبرې روانې دي. لومړی ځل ده د په داسې حال کې چې دا الوتکې له اوږدې مودې راهیسې حتی له هماغه وخت نه را دې خوا چې د امریکایانو آخري سرتیری افسر د کابل هوایي میدان په الوتکې کې ووت. له هغه نه وروسته تر نن پورې دا الوتکې چورلې او ځای ځای هم راکټې وشتلې، خاص اهداف یې په نښه کړې. په ډېرو اهدافو هم تر اوسه پورې راکټې ورولې. یوازې د شیرپور برید منعکس شو، نور بریدونه منعکس شوي هم نه دي، کاملا سکوت. چا د دې پاره کیس نه دی ویلی، حتی اعتراف یې نه ده کړی، حتی ورته اشاره نه ده شوې چې الوتکې ګرځي د کابل په شمول د ټولو لویو ښارونو په فضا کې او دلته او هلته هم راکټې ویشتلې دي او خاصو اهدافو باندې. د شیرپور برید د دې باعث شو چې خبر منعکس شي، پټه نه شوی پاتې کېدلې. کابل کې وه، بیا کابل کې هم د ارګ خوا ته طبیعي دی چې دا پټه نه شوی پاتې کېدلې. سکوت او عدم اعتراض د دې باعث شو چې د ګټې په ځای تاوان وکړي او د امریکا جسارت لا هم زیات شي. متاسفانه ځینې افغانان داسې مومو چې لا اوس هم له امریکا د خیر تمه لري. شل کلونه یې په موږ باندې بمونه او راکټې ورولې، نږدې 1 میلیون افغانان یې وژلي، 6 میلیونه یې مهاجر کړي، 3 میلیونه یې په داخل د هېواد کې بې ځای کېدو ته مجبور کړي، کور یې وران شوی، مجبور شوی چې بلې سیمې ته مهاجرت وکړي. او دانن هم موږ ګواښي، دانن هم د نظام مخالفین پالي او حمایت یې کوي. مرکزونه او دفترونه یې ورکړي دي او د هغوی د عملیاتو راپورونه په ډېر مدوشت سره منعکس کوي. د وړې وړې پیښې ستره ستره قضیه جوړوي. ډېر ځله سړی داسې فکر کوي چې فلان فلان ولایت هم ونیولی شي او په دې کې په سلګونو امارت اسلامي سرتیری هم نیول شوي دي او اثارات نیول شوي. سره له دې نه متاسفانه ځینې ګورو چې له خبرو یې دریځونو یې مواقفو یې داسې معلومیږي چې لا هم امریکا ته تمه لري او ګمان کوي چې د امریکا راضي کول ضروري دي. له دې پرته بس پاتې کېده او دوام ورته مقدور نه دی، ګران دی. امریکا باید راضي شي، پاره باید، پاره قیمت چې باید راضي کړی شي. په جنایاتو یې هم باید مجبور سترګې پټې کړو او له څه ویلو ډډه وکړو. همدا سیاست په دې منتج شوی چې امریکا له خپل تور لیست هم د حزب اسلامي د نامه د حذفولو نه ډډه وکړي او هم د طالبانو د مشرانو د نومونو له حذفولو.
او دا دی اوس غواړي چې د اسلامي امارت د مشرانو په سفرونو هم بندیزونه وځي. ګمان کوي چې فشارونه او ګواښونه مثبته نتیجه ورکوي او کابل دې ته چمتو کوي چې د امریکا شرطونو او غوښتنو ته سر ټیک کړي. ورونو خویندو، بل لوري ته ګورو، هغه هیوادونه، ټولنې او نړیوال تنظیمونه چې تمه کېده د افغانستان په اړه به دریز مستقل وي او د امریکا تر اغیز لاندې به نه پاتې کېږي، تر ننه رغنده او مستقل دریز او تګلاره نه ده غوره کړې. حتی حریفانو یې هم په نړیواله کچه د امریکا حریفان، رقیبان، د شانګهای د همکاریو تنظیم یې یوه څرګنده بېلګه ده. په تاجکستان کې د دې تنظیم د دفاع وزیرانو غونډې د انتظار خلاف سخت او ناسم موقف غوره کړ او افغانستان یې د ترهګرو په پټنځي تورن کړ. له دغو هیوادو داسې پرېکړې انتظار چا نه درلود چې د امریکا د موضع او موقف حمایت وکړي او د کابل حکومت په دې باندې تورن کړي چې دلته د ترهګرو پټنځایونه دي. په داسې حال کې چې تمه کېده د افغانستان په اړه دریز نرم او د امریکا په نسبت ډېر متفاوت وي. د هند دفاع وزیر په دې غونډې کې په غړو هیوادو غږ وکړ چې د افغانستان اوسنی سرپرست حکومت چارواکي د یو پراخ بنسټه حکومت جوړولو او ملي پخلاینې ته وهڅوي. ټول باید هڅه وکړو په ګډه چې په کابل کې یو ټول شمول حکومت رامنځته شي او ګواکې امارت اسلامي دې ته اړ کړی شي چې دې غوښتنې ته مثبت ځواب ووایي. وی ویل مه پرېږدئ چې افغانستان د ترهګرو د جلب و جذب، راټولېدو او په هیوادونو د بریدونو مرکز شي. تنده خبر و، ډېره جدي، لوی تور. له هند نه دا انتظار نه کېدو، خو داسې معلومېږي چې هند هم درومي د امریکا خواته. د اوکراین په اړه یې هم دریځ کې بدلون را روان دی. د روسیې دفاع وزیر غونډې ته وویل په افغانستان کې مذهبي، افراطي او ترهګرۍ ډلې په پراخېدو دي، شمېر یې زیاتېږي او نفوذ یې زیاتېږي. د داعش په ارتباط دوی ویلي وو چې شمېر یې نږدې 6000 ته رسېدلی ده او ګواکې تر مخکې زیات شوی، څو برابره زیات شوی. د نړۍ نږدې ټول هیوادونه د هغو په شمول چې تر نن وړاندې د طالبانو مرسته او حمایت کولو په کابل په کلکه او مقرره توګه غواړي چې ټول شمول او ائتلافي حکومت جوړ کړي. له دې پرته ګواکې هیڅوک چمتو نه دی دا حکومت په رسمیت وپېژني. اساسي شرط د ټولو دا ده، ګواکې مشترک ګډ شرط د شرق او د غرب. روس پلوه ډلو او حکومتونو هم او د غرب پلوه د امریکا پلوه حکومتونو هم د ټولو ګډ دریز او غوښتنه دا ده چې کابل کې باید یو ټول شمول حکومت جوړ شي. له دې وروسته به بیا موږ دا حکومت په رسمیت پېژنو. په داخل او بهر کې یوازینی لوری چې له امارت اسلامي د ټول شمول او ائتلافي حکومت غوښتنه نه لري، هغه فقط او یوازې حزب اسلامي ده. حزب اسلامي پرته نه په داخل کې بل داسې لوری شته چې دا شرط نه وضع کړی او نه په بهر کې. ټول نور ګوندونه د اوسني نظام په خلاف د وسلوال مبارزې ګواښونه کوي او په یو سب کې دي. له امریکایانو سره یو ځای له افغانستان وتلی دي، په اروپا او امریکا کې دي، ناټو په تړلو هیوادو کې دي، شاملو هیوادو کې دي، او له هماغه ځای نه شعارونه ورکوي.
غرب هم دا شرایط ورته برابر کړي دي چې دوی وکولی شي هلته تحرکات ولري، فعالیتونه ولري، تبلیغات ولري. حزب اسلامي نه د ځان لپاره د مشارکت مطالبه او غوښتنه لري او نه د نورو غوښتنه صحیح او ګټوره ګڼي. د نورو د غوښتنو هم مخالفت کوي، دلیل یې هم ویلی چې دا ائتلافي حکومتونه نه یوازې عملي نه دي او ستونزه نشي حل کولی، بلکې ستونزې زیږوي. تجربې هم داسې وښودلې. اما متاسفانه د حزب اسلامي په اړه د امارات دریځ داسې دی چې دوست او دښمن پرې اعتراض لري. زه ګمانه کوم په افغانستان کې به داسې یو هوښیار افغان پیدا شي چې اسلام ته ژمن دي، خپل هیواد او ملت ته ژمن دي، او د حزب اسلامي په ارتباط د امارت اسلامي د اوسنی دریځ او تګلاره تایید او حمایت کړي او هغه د منلو وړ وګڼي. او هر څوک ترې پوښتي او په بل سي په مرکو کې عام رسنیو په غونډو کې عام چې ولې حزب اسلامي ته د دښمن په سترګه کتل کیږي، ولې په حکومت کې نه دی شامل، ولې په حکومت کې نه دی شامل کړی شوی، طالبانو ولې مخالفینو په ارتباط بهر دي وسلې اخیستې دي جنګیږي، خو د هغوی حساب بیل دی. اما حزب اسلامي چې دلته په داخل کې دی او د طالبانو د حکومت حمایت هم کړی ده، ولې د حزب اسلامي په ارتباط دغسې دریځ، منفي دریځ؟ د امارت نطاقان د دې په ځای چې حقیقت ووایي او مناسب توجیه وړاندې کړي او ووایي حزب اسلامي د مشارکت غوښتنه نه ده کړې. وجه همدا ده، موږ غواړو حزب اسلامي په حکومت کې شریک شي، خو حزب اسلامي پخپله نه غواړي، غوښتنه یې نه ده کړې. دا ووایي، مشکل څه ده؟ خو همدا خبره ده، حقیقت هم همدا ده. او د دې معترضینو سوال به هم په سمه توګه ځواب شوی، تاسو به هم حقیقت ویلی. برعکس داسې څه وایي چې حزب اسلامي له خپل حمایت پښیمانه کړي. باید یو ځل بیا ټولو ته واضح کړو چې نه په دې حکومت کې د مشارکت تلوسه او اراده لرو، نه مو غوښتنه کړې او نه یې کوو. سری الفاظ وایي، نه مو په دې حکومت کې د شاملېدو هڅه کړې، نه یې تلوسه لرو، نه مو غوښتنه کړې او نه له دې وروسته هم په دې حکومت کې د شاملېدلو اراده لرو. د ټولو غږونو د خلاص حقیقت همدا ده. الله تعالی راضي و چې تر ننه مو په هیڅ مخکني حکومت کې شرکت نه دی کړی. دا د الله تعالی فضل ګڼو، دا د الله تعالی یو پیرزوینه ګڼو چې موږ تر دې وړاندې په هیڅ ناکام، بدنام او ناموافق حکومت کې شرکت نه دی کړی. د ټولو مفسدو حکومتونو په خلاف مو مبارزه کړې، الحمدلله، دا د الله تعالی پیرزوینه وه. ناراض نه یو، شاکر نه یو. یې به داسې خلک په حزب اسلامي کې هم چې فکر کوي کاش موږ په دې حکومتونو کې شامل وو، مخکې هم داسې فکر کوه، اما نن راضي دي. او الحمدلله چې موږ له دغې اشتباه او خطا خدای وژغورلو، وایساتلو چې په ناکامو بدنامو حکومتونو کې د حز پینه لمن داغجنه شوې وای. په دې باندې د الله تعالی د پیرزوینې مرحوم دي. په داسې حکومت کې هیڅکله د شرکت اراده او تصمیم نه لرو چې د ملت په خوښه او رایه نه یې رامنځته شوی. دا مو ډېر زوړ دریځ وو او دی او وي به انشاءالله. د واک وروستۍ او تر ټولو لوړه او عالي مرجع داسې شورا نه وي چې ملي اجماع تمثیل کړي. په دې باور یو چې دا امارت او قیادت د ولس امانت دی. الله تعالی دا د ولس امانت ګڼله او په سری آیت کې مسلمانانو ته ویلي چې دا امانت تاسو دغه اهل ته وسپاره، یعنی چې دا واک اصلاً د خلکو امانت دی. یو او د اهل پیژندلې او بیا اهل ته د دې امانت سپارل هم د مسلمانانو وجیبه ده او هم حق. الله تعالی دا ورته دا حق ورکړی او په دې ګمارلی.
دیواک ورستی او تر ټولو لوړ او عالی مرجع داسې شورا نه وي چې ملي اجماع تمثیلوي. غړي د ملت له لورې غوره شوي او ټول د واکمنو په شمول د هغې پریکړو ته بشپړ درناوی او التزام ونه لري، او همدا شورا د هیواد لپاره داسې اساسي قانون تصویب کړي چې په اسلامي اساساتو او لارښوونو ولاړ وي، د راتلونکي نظام څرنګوالی او د حکام او د عزل و نصب او وظایف او صلاحیتونو حدود او کرښې ترسیم کړي. موږ یوې شورا ته ضرورت لري چې ملي اجماع تمثیل کړي، او په څنګ کې یو اساسي قانون ته چې اسلامي او د ټولو ملي مهمو مسایلو په ارتباط وروستۍ پریکړه همدا شورا او همدا اساسي قانون وکړي. دې ته ضرورت لرو. په داسې غونډې کې عام له شرکت ډډه کوو چې غړي انتصابي وي، پریکړې ارزښت نه لري، او واکمن کولی شي د هغې پریکړې ویتو کړي. په داسې غونډه کې د شرکت اراده هم لرو، ځان نه سپکوو، په بېهوده غونډو کې شرکت نه کوم. داسې چې هلته به ستا رایه ارزښت نه لري، د اکثریت رایه به ارزښت نه لري، پریکړې به له مخکې نه شوي، او د خلکو دنده به فقط لاسونه اوچتول. په داسې غونډو کې هم هېڅکله شرکت نه کوم. اسلام موږ ته لارښوونه کړې چې په هغو مسایلو کې به د اکثریت پریکړو ته درناوی او تمکین کېږي چې د مسلمانانو په ټولنې او اجماع پورې اجتماع پورې مربوط وي. ځینې مسایل داسې دي چې دا په ټول ملت پورې او ټول مسلمانانو پورې مربوط دي، پریکړې هم باید دوی په مشوره او خوښه وشي. الله تعالی دا دوی پورې مربوط کړي. که دا د یوې کورنۍ په څېر وي، وړه ټولنه وي، د میړه او د مېرمنې تر منځ به هم په هغو امورو کې مشوره کېږي چې په دواړو پورې کورنۍ پورې مربوط دي، او دا مشوره به هم داسې چې دواړه ورباندې راځي، پریکړه به داسې راوځي چې دواړه ورباندې قانع او راځي، میړه او مېرمن دواړه ورباندې راځي. قرآن وایي، زه نه وایم. که غواړي خپل ماشوم لتی بیل کې په دوه صورتونو کې بیا ګناه نه ده کړې، یو دا چې مشوره به کوي، بل دا چې دواړه به راځي، میړه او مېرمن به په دې راځي چې ماشوم نن سبا یا کله لتی بیل کې، او کله دې پرته یو لوری کوم فیصله وکړي ګناه یې کړې. یعنی چې رضایت شرط، دواړه موافقه او مشوره شرط. الله تعالی دا وکړي. که دا د کورنۍ په سطح او ټولنه وي، که د یوه ګوند او قبیلې په سطح، او که د یو ملت او د امت په سطح، کوم مسایل چې په ټولو پورې مربوط وي، هلته به هره پریکړه د ټولو په خوښه او مشوره او رضایت سره. دا چې پیغمبر علیه السلام د بدر، احد او خندق جنګونه او په اړه یې پریکړه د اکثریت په رایه کړي، حتی له خپلې رایه هم تېر شوی، د احد په جنګ کې هم له خپلې رایه تېر شوی، د خندق په جنګ کې هم له خپلې رایه تېر شوی، او د نورو رایه منلې. پیغمبر ورته وحی کېږي، قرآن په ده نازل شوی، د ټولو انسانانو لپاره د لارښود په توګه غوره کړی، تر ټولو غوره انسان یې غوره کړی، هغه ته هم وایي چې مشوره به کوي. هغه هم په دغسې مسایلو کې، جنګ ده، په ټولو پورې مربوط ده، شخصي کار نه ده، د ټولو مسلمانانو اړوند مسله ده. د همدې لپاره پیغمبر علیه السلام له خپلې رایه تېرېږي او د اکثریت رایه مني، او دا ښیي چې د دین غوښتنه همدا ده. د اسلام له نظره شورا نه یوازې د اسلامي ټولنې یو اساسي بنسټ دی، او قرآن فرمایي و امرهم شورا بینهم، یعنی چې دا د دوی د ټولنې بنسټ دی، شورا د دوی د ټولنې بنسټ دی. پریکړې واجب التعمیل دي، او ټول مسلمانان په عملي کولو مکلف دي، او عدم مراعات قرآن دومره جدي نیسي چې چا د اکثریت پریکړه نقص کړې ده او له دین مخالفت کړې، د هغه په باره کې ویلي چې دا نن کفر ته تر ایمان ډېر نږدې و. د احد د جنګ په ارتباط چې چا د مسلمانانو صف پرې شوی او مخالفت یې کړی، الله تعالی د هغوی په ارتباط همدغسې په واضح الفاظو، قاطع الفاظو وایي،
چې دا نن کفر ته تر ایمان ډېر نږدې و، بل ګناه نه ده کړې، فقط مسلمانانو د اکثریت پرېکړې مخالفت یې کړی. همدومره حتی پیغمبر علیه السلام مکلف شوی چې نه یوازې له عامو مسلمانانو سره به په چارو کې مشوره کوي، بلکې له هغو سره به هم مشوره کوي چې اشتباهات یې کړي او د خپلو غیر عمدي اشتباهاتو له کبله مسلمانانو ته تاوان رسولی. دوی ته به د عفو او مغفرت دعا کوي، او سره له دې به ځکه له هغوی سره مشوره کوي چې دا یې حق دی، مسلم حق خدای ورته ورکړی. هغه اشتباه د دې باعث نه شي کړي چې له دې مسلم حق محروم کړی شي، مکلف یې له همدغو سره به مشوره کوي. پیغمبر علیه السلام ته وایي د احد په جنگ کې چې چا اشتباه کړی او دې اشتباه نه مسلمانان سلامه رسېدلې، له همدغو سره به مشوره کوي. او ورته وایي چې ورته عفو وکړه، مغفرت ورته وغواړه، او په کارونو کې ورسره مشوره وکړه. دا ځکه چې دا یې حق دی، او د اشتباهاتو له کبله څوک له مشورې د مسلم حق نه شي محرومولی. قرآن فرمایي فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. نو دي خبل رب دي رحمت بوجه ورت نرم شوي او كتبت خلي او سخ زلي وي نو استال شاوخواب خوارشيو. نو دوی ته عفو وکړه، بخښنه ورته وغواړه، او په کارونو کې مشوره ورسره کوم، او چې عزم دې وکړ بیا خو په الله تعالی توکل کوه، یقینا چې الله تعالی توکل کوونکي خوښوي. په دې مبارک آیت کې څو اساسي ټکي زموږ مخې ته راځي. پیغمبر علیه السلام ته امر شوی چې مشوره به کوي. پیغمبر علیه السلام ته امر شوی چې له خپلو امتیانو سره چې په دې ایمان راوړی او د ده په اطاعت مکلف کړی شوی دی، مقرر په قرآن کې مکلف شوی دی، او حتی ورته ویل شوي دي چې پیغمبر اطاعت داسې دی لکه د خدای اطاعت. همدې ته ویل شوي چې له مسلمانانو سره مشوره کوي. که الله تعالی خپل پیغمبر په مشوره مکلف کوي او دا د ده واجب ګڼي، نو د عادي مشر په اړه به د دې حکم تقاضا سره پیغمبر ته د مشورې کولو امر کوي، نو بل څوک به څه حیثیت لري چې له مشورې ځان مستثنا وګڼي، تر دې ځان اوچت وګڼي. دا د مشورې حکم د هغو کسانو په اړه راغلی چې ځینې اشتباهات ترې شوي. د دوی له اشتباهاتو سره سره الله تعالی پیغمبر ته امر کړی چې له همدغو سره به هم مشوره کوي. پیغمبر علیه السلام ته ویل شوي چې تصمیم به له مشورې وروسته نیسي، وشاورهم فی الامر فاذا عزمت فتوکل الله. له دوی سره مشوره وکړه، بیا د مشورې په نتیجه کې چې تا کوم تصمیم ونیولو، له مشورې زیږېدلی تصمیم، لومړی مشوره بیا تصمیم، هماغه تصمیم سي له مشورې راټوکېدلی، نو بیا په خپل رب باندې توکل وکړه. فاذا عزمت فتوکل علی الله. پیغمبر علیه السلام ته ویل شوي چې تصمیم به له مشورې وروسته نیسي، داسې نه چې مخکې له مشورې کومه فیصله له ځان سره وکړي او بیا نور هسې د خوشحالولو لپاره راوغواړي او د خپلې رایې په ګټه ترې تایید ترلاسه کړي. له مشورې چې کومه فیصله راوځي، که څه هم دا ستا د رایې خلاف او ته په هغې کې مسلحت نه ګورې، له څه تزلزل او ویرې پرته یې د عملي کولو لپاره ملا وتړه او په خپل رب باندې توکل وکړه. د الله محبوب متوکل هغه دی چې مشوره کوي او د هغې فیصلې د عملي کولو لپاره ملا تړي او په خپل رب توکل کوي چې له مشورې راوتلی. له علي رضي الله عنه روایت شوی چې ویلي د پیغمبر علیه السلام د همدغه آیت د عزمته د لفظ په ارتباط پوښتنه وشوه چې دې معنا څه ده. وی فرمایل د رای له خاوندانو سره مشوره او بیا د دوی د رای مطابعت، یوازې مشوره نه بلکې د دوی د رای مطابعت هم، یعنی له مشورې چې کومه پرېکړه راوځي هغه منل او په هغې پسې تلل. د روایت الفاظ دا دي: وروڼو خویندو،
د امریکا د بارنیو چارو وزارت ویلی لا هم دوی پسلګونو افغان متحدین او همکاران په افغانستان کې لري چې پاتې شوی دي او دوی د ایستلو هڅه کوي. قطر ته یې دا دنده سپارلې چې د امریکا دا همکاران له افغانستان وباسي. دا چې په دې تیرو شلو کلونو کې د هغوی په خدمت کې و، د هغوی لپاره جنګېدلې، استخباراتي کارونه یې کړي، نظامي فعالیتونه یې کړي او په نورو برخو کې د امریکانو ملګرتیا کړې. د ایستلو لړۍ یې په هماغه اولو ورځو کې پیل شوې. متاسفانه امارت اسلامي هم ورسره توافق کړ، په زرګونو شمېر یې تر لسګونو زرو هم اوښته ده. په ډېر اطمینانی توګه له ویزو وروسته د کابل له هوایي ډګره د هوا له لارې انتقال شوی او اوس هم ډېر شمېر پاتې دی او دا لړۍ روانه ده. هره ورځ څو الوتنې د همدې لپاره ترسره کېږي. دنده یې هم قطر ته سپارل شوې ده. هغه دا ماموریت قبول کړی چې دا افغانان به باسي. د څه لپاره؟ په افغانانو یې ترحم لپاره نه، چې سبا ته له دې استفاده وکړي، د جنګیالیو په توګه، د استخباراتي پرسونل په توګه، د تبلیغاتي پرسونل په توګه، د همدې لپاره د هغوی د ایستلو لړۍ روانه ده په شدت سره تر ننه پورې. قطر په دې اوږدې مودې کې د امریکا د ګټو د مدافع او استازي په توګه عمل کړی. د دوحې د مذاکراتو د ناکامۍ یوه لویه وجه همدا وه چې دا مذاکرات په دوحه کې او د امریکا د سترې نظامي اډې خواته روان او هر څه یې د امریکایانو له لورې کنټرول کېدو. حتی دا اجازه یې هم نه ورکوله چې د طالبانو هیئت په خپله خوښه له افغانانو سره وګوري. غوښتلې دي تاکید یې کړی، ولې امریکایانو اجازه نه ده ورکړې. دا په لسګونو زره افغانان ایستل او په ایستلو کې د قطر پراخه مرسته شوې چې د قطر ونډه په تیرو مذاکراتو کې څنګه وه. اوس چې قطر په خپله غواړي دا ماموریت پای ته ورسیم، وبه ګورو چې طالبان له دې کار سره توافق کوي که نه. ډېری افغانان داسې فکر کوي چې ښه به وي قطر ته د خپل ماموریت د ختمولو وینا وشي. ورته وایي چې ډېر ښه، تاسو هم ستړي شوي یاستئ او د قطر مذاکرات هم پایلې مثبتې نه وي، ښه ده چې تاسو د خپل فعالیت متوقف کوي، بله لار بلټو. وروڼو خویندو، هغه ورځ چې وروستی امریکایي افسر د امریکا د 20 هوایي لشکر مشر جنرال د کابل له هوایي میدان ووتو، دا ورځ به د امریکا له 20 سلطې د افغانستان د آزادۍ د تاریخي ورځې په توګه ونومول شي او تل په پرتمینه توګه ولمانځل شي. دا باید یو له هغو دریو سترو ورځو وي چې قرآن ورته ایام الله وایي، چې لوی لوی طاقتونه په هغه کې الله تعالی نسکور کړي او اقتدار یې هم مظلومانو ته سپارلی. یو له دغو سترو ورځو په دې یوې پیړۍ کې همدا وه. دا باید په شانداره توګه په راتلونکي کې ونمانځلی شي. د آزادۍ حقیقي ورځ همدا وه چې آخري امریکایي سرتیرو افسر هم له افغانستان ووت تش لاس ټیټې سترګې. نه هغه ورځ چې د دوحې ناکامه او غیر عملي معاهده په هغې کې لاسلیک شو. د واقعي آزادي، خپلواکي او اسلامي نظام د راتلو په هیله، سبحانک اللهم وبحمدک، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.